خبردار چې ونه خوځي د خپل ځینې اکټینګ اکشن ډېره کوته ځینې بیا ووایه اکټینګ کوی دره اکشن خبردار چې ونه خوځي د خپل ځینې خبردار چې ونه خوځي د خپل ځینې اوکې اکشن وروزه لاسه خبردار اوکې ور اکشن اوکے رے رول ایکشن بس بس جو بودا بیا میں اس کو دراو بیا ایکشن نا وقت ہی سنگ باس ایکشن بس اوکے ایکشن تا ما کم مر ایکشن اکشن لگا سی رازا بے خیال ہے ہاں خود دی دل لگا ہاں ہاں لڑا کا چکا ہاں اے لسن لسن لا ولا اکشن لاندے ہاں تا خوش ہاں روان شکل ہے کلی او تکار کا وہاں لا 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 ليش استار ابي اكشن ايه كنت اقول ارونا صح اكشن ايه كنت اقول هذا هذا جيني خبردار مو رول جي هذا جيني كوا تكوا بري لك انا اكشن غلی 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 خبردار چې ونه خوځي خپل زینه او خاموش اکشن خبردار څنګه سي ریډي اکشن خبردار چې ونه خوځي خپل زینه اوکي